رميز بيه كان بتاعنا كي تكم دا الورقي بايق الشقي او مطلب جيليانو ولا خراب دا الورقي جيليانو ولا سنق دا الورقي دهي جي ده غاي دالي دهي دوم رخوك دالي غنا جو برياني مي نخورا او دال مخورا نبيا دي سي چلو کچو رانه او کنه جیل ته بدی پوزي نو روزانه بل لاغ دال درکي ولې اسکو نه من رسیدو غنا زم السلام علیکم امید دې شروق جوړ به ټیک ټاک په او د ژوند په موضوع کې به خبرینن په نوې بلاګ کې تاسو ته هر کله وایم نو راځي چې نن بلاګ شروع کو خبرینن دا خبر ده کنه چې نیم نما دا چینل واغستو نه نیم اور امید بلاګ چیرې کنه دا کې بوستا سو طاهر حسینی نه او دا نیم به کښ روړ دا به نه او زمار اور ابي حسین دې به نه نیم نما دا چینل غستې ما باندې را هرس کو ملک صاحب اوس موږ له روټر اور ملک صاحب تاسو په جنې زما کښ روړ دې زنګ نو کړ دې مکمل صرف پانا شنه چای او چینی بګینشته مکمل نازما چای دا څه خبره ده کنه به جنان رمیز نشته تر سره چرته تلې دې موږ په سټوډیو کې ناشو تایر ډیر سره بیت ډیر سره سر شو دا ټیم شو بلیم نشته تاسو ته پته چې دومره سخه ګرمي ده کنه دا بنک په بیس لګیدلې دا اے سی بند ده ګرمي ډیر زیات ده تایر څنګه چللې خیر دې یار تاسو خیر برابر یې له هر سره کتون کې څنګه دې برابر خیر خیر یاته اصل کې زمونږ نن د مین چینل ویډیو کولو اراده خو رمیز نشته چې څنګه سار پاسې د رمیز تلو چرته نو دا اوسه پورې نشته اوسه دې تقریبا بنی بجې دې درې او رمیز نشته ابي دوم راغلی ابي د څنګه خیر یې را برابر دا څه خبره ده کنه چې زما د مرګري والد چې دا اج نه راغلی دې موږ زو سا ویلا زر زما ابي در سره مزې نو راځي چې څه ویډیو ده خبر اوس را لوم واپس سټوډیو ته تاسو ته پته شته سټوډیو کې دومره خپل یخ موسم دی کنه اے سی لګیدل لري په سوله معنی او دې لګ مزه وکړل داس خور م خور ته ناشته ای الله پاس الله په ما کړی دی نو الله پاک په ما باندې پزل کړی دی په سټوډیو کې راله اے سی را کړی دی او بر دومره ګرمي لګنه دی په ما باندې کړی دی په باندې کې سیګنل هم کارنه کیدو سپوره تایر دی اوس زی مازیګر ټایم شو تقریبا سلور سلور نیم بجې شو او رمیز رانه غیر رمیز سار تلې تر سره دا ټایم شو او داغه د وځ نن د مین چینل ویډیو هم پاتې شو تا نه د دې هزار کیسونه حل کړي تاسو بڑا زین نو ته ران چرته زی چرته زی چم یار سره بارا چپلې ګنډي هم چپلې ګنډي خبر دا څه خبره ده کنه چې تایر دی لاړو او وزو سره وتم بازار ته رمیز چا غسار تلې دی کنه نو دا اوسه پورې نه دی راغلی هغه زما ماما سره تللی دی او د هغه تره دی کنه هغه سپلای اغستې او بیا زما ماما کوم ځای ډیوټي دی هغه سره بالته تللی نو اوس پسې زما پولیس تھانې ته پولیس تھانې کې زما ماما ډیوټي دی کنه نو کال ته نو راغلی ولما کال مور ته نه نکړ خو بس روان چوم پسې نو کوو نو بس ځان سره به راولم ما کو نو بیا بس چې چکر کولا کوم بازار ته نن رشم ډیر زیات دی بازار کې تاسو کته شي اصل کې رش نه دی خدا مه ته ټرک روان دی کنه دې بس ټول گاډي شاته روان دی خوای دا څه کارو شو زه بازار ته راړم پر میس پسې او میس د دې نه تلې کور ته ماره بلار کې مه لم رانه غي پته لګین چې په کومه لار لاړو نو وزرا له مصری له گاډي را وسته په ټیر کې لګه مسله را نو غرال دی کوي او بس واپس کور ته زم ما خام به ما خام غپ شپ لګوستو دا ما گاڑی راوسته گاڑی ټیر کې لګه مسله او زنګ سواړای په بازار کې د ټول نه د ټاپ مصری چې دی کنه د عزیز بھائی دی عزیز بھائی څنګه خیر اورې زما په گاڑی کې چې چرتم سم مسله راځي کنه زه دوی لراول ما دوی زه چې دی میزان بینګ سره خوا ده دی خپل پات اور د سره کوه استاد ځای کوم ځای باجوړ ګونو نه میزان بینګ سره او چې په گاڑی کې سم مسله می کنه دلته راتلې شی په بونیر کې خبر زوست ته بازار نه واپس شو ما تاسو ته پته ده ټایم نه تیار شوی ری به د وینې به تیار شوی دا اوس دلته کباب را لم کور وال به وسید زم کور ته دوست را لم استودیو در بازار نه او رمیز ته مې والی مال سره استودیو ته روټر وړه غو بوست راشي
چاره شي به ورغه سره غب شپ لګو رمیزا دار تو وای کنه چې ټول اور چرته لوي ما تر دې کنه مال سپلې والا نو بازار ته بوست ما سپلې را لوغستې بیا غلا رو ډیپټل از ځان سره بوست ما نو بل څوک نو چې ځان سره راوستې ما نو ما زګر را لوي بیا نو ته دې هېټې ته مونږ لې دې خطا مونږ نه لې دې کنه نو بیا اوس بیا لاړم کور ته تنه وی سټوډیو ته پکې مرا لمه خو تنه وی نو اوس ما هم را لې تاسو نو روټه مې راوړه اوس پر روټه خورا تاسو او نور بس دې سره گپ شپ لګو وسو تا ته پد ور ټوله ورځ ته په ولاګ کې نه وی ټوله ورځ نو تا ته خپه تاسو ډیلی ولاګ نو تولې لې ا په اورون چون شپې نه تلو تا ما تولې چې ما سپلای وانه ما نه یې روما ځکم نه تال چې مواد و جوړې سپلای غسه وی لګي ورځې مخکې دومره خورا غینه کیږي دغه سر پټه ته هاتلې او نورم دې په لګ لګ دغه شو دا دلا شو بس ته مې لراولې غا دې سکړه ابا ګاړي کلا پرتا را بی ګور بیډ بالم لا پرات دې ما یې سر نه راغستی بیټ بالم په ګاړي کې پرات دې بس تم په ګاړي کې پرات دې دومره بے غور انسان دې بے غمه بے غا ځان دومره دې لړم بیگاه په ګاډي کې وده شي وي پاسه د مسلالم او چې را ګرمي ده دا بلډګر بلډینه راولې چې راځي شو لګو او دومره ځای ګرمي ده کنه چې لامبل غوړي بای دا خبر راکړي چې ډیر زیاته ګرمي ده تاسو ما باندې خولي نه کله چې بارانونه شي کنه موسم خوش یخ شي نو بیا به لوډ شیډینګ نه او چې ګرمي شروع شي کنه دومره لوډ شیډینګ بیا کنه په کم ټیم کې چې بیله ضرورت هي نو پای ټیم کې لوډ شیډینګ چې په کم ټیم کې مطلب ضرورت نه موسم یې خې به بیلې ډېرې راي مونږه ولا ما حبان خلې و چې کوم ا پتا چې را خو دي په معنی است مانا اندر او باش وای وای حال ته دې یانی و کړه رمیزه دار تو وای کنه چې نن غرمه دې په تاړنه کې څه خورلو زما ماما چې دې کنه بولو څه کې دې کنه نو حال ته دې ځان سر بوست ته تاړنه تا د څه خورلې ما دالو خورو دال سره ډیر ځات خوګو او شو پر پکې ما هم ډیر ځات خوګو ما بیا بریانی را لراوړه هغه می خورو او نورو بری دغه خورو دالو رمیز وی کنه پټانا کې چکم دال ورګي پای کې شګ غي او مطلب جیلیانو له خراب دال ورګي نو جیلیانو له څنګه دال ورګي دی دی دغه دال دی دومر خوګ دالی کنه چې بریانی می نه خورا دال مخور نو بیا دې چې چلو که چورانه او کنه نه جیل ته به دي پوزي نو روزانه به لاغ دال درکې ولې اسکو نه مدرسې ته نه ځم نو چورانه کنه اسکو له مدرسې کې مل اسکو نه بیغه مشم بل مدرسې نه بیغه مشي دال بخوري او لاګو ولګ ما کا کنه ولګ دې چې لازمي دی چې اسکو له مدرسې نه نه ولګ څنګه دا څه خبر را کنه چې اوس نه هبه جی دی مالم لګ لګ خوب راغله زو خیر لګ لټو د کې مر مز له خوب ورغله دی او ټول ورځ خو نن زونګ غړ وړ شو کنه رمیز د وځي او لاګ مونګونه کو نو او خو کو مزه نه وګنه نو بس دا ولګ اوس مون خدمت مور اب لاګ برمیز ختم کی به بزکور ته ان شاء الله سبا به غپ شپ لګو ډیلی ولګ کې دا سکار جو روزانه خپل ولګ ناراضی کله یو مسلې کله بل کنه نو کله خپل راځي کله خراب نو رمیز بوس ولګ ختم کی ان شاء الله سبا به غپ شپ لګو امید دې چې دا ولګ شي نو کو شي نو ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ مړه راګه دا دا جو کې ویلاګ انتظار کوي نو الله پاک.